ويو أهم مسألة تزمر دشار دا علماو دا مشايخ عزامو أو دا قومي مشارانو تدل تزمر سر پر اشتیج باندي تقريبا دا دير شو أقوام قومي مشاران هم تشريب فرما دي زمر پشار کی یو ناصر دي ورس پورت زیادیج هغا ناصر دا تي والور تقريبا په چمن کې 15 لک روپۍ ته اوس رسېدلې دي زموږ غریبان د پښو لویدلې خلک دا په انتهایي د مجبورۍ په عالم کې شپې سبا کوي او سرمایهداران په خپله سرمایه کې عیاشي او په دې کې خواهشات درسره کوي موږ به طورې نمونه نن یو مثال قایمېدل غواړو د هغه دپاره په حضرت شیخ صاحب باندې د دې ناصر د دې رسمو د دې رواج په ده مبارک خوله باندې ماتول غواړو زموږ د جامع استاد مولانا صلاح الدین صاحب د ده نکابندي عقد به اوس کېږي انشاءالله العزیز او د نکابندۍ د عقد دپاره 2.5 لک روپۍ ولورې شغل سوی دي او 2.5 لک روپۍ د چمن شاریان تاسو پر دې باندې ګواه یاست چې زموږ ولور تقریبا 15 لک ته رسېدلی دي موږ به د یو تحریک آغاز انشاءالله کوو د ولور د کمیدو نن د حضرت شیخ صاحب په مبارکو الفاظو د عقد باندې د دې تحریک آغاز کوو زه په ډېر درناوي باندې و محترم مولوي صلاح الدین صاحب او زموږ د جامعې د 6 کال فاضل محترم حافظ صاحب حافظ مولوي محمد نسیم صاحب دوی ته درخواست کوم چې د حضرت شیخ صاحب د آمد حیات طیبه ته مخ ته راسي او عقد د نکاح دا ترسره سي بیا به زه شیخ صاحب محترم ته د خطاب دعوت وکړم ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم 4 من سنن المرسلين سب قديم مجمكي ديو رسم او ديو غلط تعصر ختمه لي شغا قدي علاقه قدي ملك باني مسلط ده مشهورة جو پختانا پا خذو باني بيسيلي تاستبتا اندوستانيان علاقان خرصي انت کراچه کی دا علاقان و خريد فروخ کی باقدر دولي طرف نمطالبه زي واغي ورطا دمون دمنا ساما يو شاب دنا دلتا نوالا و دلتا نوالا نو حضرت معارنا سب دي دا کوشش کرا رہے چه مثلا طریقه سره دا ناسور او دا نخط می دو والا بیماری اللہ تعالی خط بکی قرآن شریف کی دی چه او دا نکان اکار رسم چه دا خلی زوی بے او آگه تا به رشتون زوی بے او دا خزا با دا نگور ونی حرام قطی گرد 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 دا آگه دا خط می دو دا پارا دا زید ابن حرسا او دا زینب بنت جهش چه اگه نکا پیغمبر کرد و آخر ماتا کرد او بیا هغه نکاح د پیغمبر سره وکړو او هغه ناکار رسم یې همیشه دپاره ختم کړو او د زید نه ښځه لاړه نو د هغه ته الله مدح وکړه نوم یې ورته واغوښتو فلما قضا زید منها وطرا او بیبي چې وه هغه هم ډېره کمزوري شوه او خفه شوه چې پیغمبر تړلې نکاح وه او هغه ماته شوه نو خدای د هغې تسلي وکړه زه ووژنه دا به ستا بیبي د پیغمبر ته ووایي نو علمای دین وایي کله کله دواړه فریقه په حقه وي هلکم او جنۍ والا او بیا هم رشته نه کامیابېږي دا تکوین مسله ده دارنګه زمونږ د درون رور د مدرسې مشر د علاقې د مجاهدینو د علماو یو لوی نماینده دې نماینده اجلاس کې دا کوشش وکړ چې زمونږ مولانا صلاح الدین صاحب هغه نکاح مقرر کړه هغې جنۍ ته 2.5 لک مهر ایښی دی دا هم ډېر زیات دی خو زه خیر دی وایي او نه د 10 لکو د 15 لسو 15 لکو نه خو یقیناً ډېر لوی غنیمت دی الله تعالی دې پکې خیر و برکت واچوي او هغه جنۍ طرف نه خو مرور مقرر و حافظ نسیم صاحب
عقدونا با دا ولورونا با کمو کبینا کمو انشاءالله دا غواد حضرت شیخ صاحب دامت حیات طیبه پر لاس باندې د دې بدبودار رسم د ختمولو یو بیعت تاسو وکي الله دې تاسو په عمر کې برکت واچي زلیلا تاخیر